زنه یو تاسو کومه کنه زموږ د غسلونه د خاروغانو بچی رولې یلا
تما ته دوه مړ دي عمر ته وګوره زه سونه په نور خبرې نشته د خروبه چې لاندې د خروبه چې باندې نو څه خن څه به چې بوې ته نو نو څه هم دا ما ساتلې دي هم کو دې د ما ګیر کې کنه نو سرمن به کېلو باندې نه نو دا به چې تاره ونی دي ته خارونه دا په وې شي دي مرغه دراله خو ته ولید نو دا خو ستا په پنیکا کې خونه تلې شي نه ډېر مخکې مړ ما خپل د خروګانې زمای ما به چې ګټ کړو اوس په څلو کې بچی وروړي بس شراشی و تبویم کو در کو دربه کی گنارو در کی بس بار د گیلو کرو زبه دغه تغیر کوم را سپی به تل را هغه من دار تکو در و دغه من کان جو په ولا هغه د لخر د پروین جو په تل دغه تیګ جو نه کومه تم نه بار ته نورو دي ها ورا مو چاړه راله مو د شون نه یو شون نه نورو په ملن چو خیال کا ونین ونین سو جوړه غوړې دا او پاتا تا سو فاصه کده بلا مو تو دیو کده السلام عليكم وعليكم السلام بخير علي بخير علي سلام علي دو بوتي اوكلو كنا يا خانم نتو سلام بريانو سرو كنا سلام هو دو اوكلو كنا لك استار زاد يو اون مي اسم يو مدار مدي سر بواد كو من مي ترى دا كتاب يو چه بس دا دكان دي شاغل تا وانا كو يو اوه تا بدا مو فودا مو بينيو و بيا مو سيخوا كي من دسار يو اگا جمعات كيو پا قادس يبان نيكو تو بيو ته ما ته دوه یا ستاسو بل څه کار شته کو ګهوریه کوم خوروانې ګهوریه چرته ځې ګهوریه څه کې مړه څه بل کار کوه زه مطلب خوای څه نو مېم اورته را وښنه نو اوس تن یې منه نه کړي څه دوبې زه خو نه شم پر خبره مړه اورته حیرمانه نه وښنه دې خولې تر ګوره د مارور چې راغلې او د غټه نشره غټ تعلقات اساس سپګ د خونې چې خیر ماران به کور دراولي د دې لپاره کې دي چې څه خیر مېر ولا ورکې ولا نو ور ایا نانی اونم به مینه او مهم اونم به مینه لو باندې ایرا خ خ خان بیٹی او کینو خپنه چې د مارور چې ابه ری خیر او د غنه خلاصي وي به چې دره شو وا د وسم دی ګونانه بخلا او پات شو پشم کول کنه هغه وګی تګ راز ډېر خپې جنم ها ابو ته غری چې خیر به په غواړم نه دا شي شي نه خیر سنا خان راغلی بس ارو انا هر شي نه بنو ما ای ور ای ته د غری مانان نه ور ای هر مانان اون نه راولې بل د خوري ته پر ګوره زمار سټایل ته ګورن چې زدا سیم زما غروبا او زمانه دوه چم نزات په ځان باندې لاس یم ان ویلی نه یاري من یلی نه وی او ځان تر کتلی دا سې د ټرک پشان خیر مارا له جوړی کی چرغه چر پولی پټی نی شکر مو پټی نی استا هو ولی کوم نه ان نه جنه سره دا چې پر سرز بکه په سرتی کی کم از کم دښیل جیر وز مکم دا نه بلی دار ګورا بالا اوس په بری پلان جوړی خر سوري تر از ما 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 بین نه څنګه نو بین نه ون جنه مز ما کای شکر نه نه ما کم دور پلی ته رخصه ما اوه سپک دې پر شما پور به فتی ورغه زمې ورونه تاسو کوم چې خبر نشته کو زه هغه شان سړی نیمه کنه نه چا سره دوکه کوم او نه چا له دوکه ول کوم ته سره په اوسه زمونږ د ازیا وینه د قانون مطابق ټول مل به مزي کې او جون بری ختیږي سیدا په تاسو په کور کې نور څوک څوک دي
زما په کو کې بس یو ساده شان ته زوی مې دیو هغه کسان ټول زبان دیو ها نو تم مو سره ګرځ کنه ته کو نو زه کو کې دې تنجه مګنه بیا دې دکان ته دوه مګنه دکان په سوق دیو ته دکان د کو نو هغه نه دی کنه چې کې نو اکثر ته خلک کې لپټ کې خبره په می واده سره کوم خبره کې دوکر را سره په یو خبره کې مخه پاغه روز بر نظم غوري ها نه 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 زه دوکي ولا سړی نه الحمدلله الحمدلله هغه نه تاسو پښتو نشه دا مار روان کړی مزه دا ساج می واده کو کنه او طالب امی کتا دا دا خو نه زنه پښتنګو کا بوتل نه پیږی شي دی وای یا درې دا خو خو دا غ معنی دی دی دې په ځان یې راوستي کنه دا کوم څه ته وادي ورا خطا کړی و زه خو یې په دې مکنه دا پښتنګو سې روانه یې خو تر دې او یې ورو یې دې پیدا کار کې دا خیر دې غوا یو کنه چې دوه ورځې ته پوښیو داستا کور دا ما کور دا زه متا چې دومره ویل خبرې دا زنه دې کې دنه غټه حویلی دی یو خا خا خبر وکړه ولې خا زماره ثاني داخله څنګه راوست کومه خبر دا یا دا دا دی خو ما ته د مینې او د محبت وادي کړی دی السلام علیکم پښه او تاسو را په خیر وادي نه دا ساسه دا ما اسم نه دی او بس ما وته وی ز کونډې مو ته تم کونډې بس یو بل دوار ته وادو کوم نه دې خوښه دا چې ما سره دا د مینې دا وادي کړی که چې وادي ما الله تا ته مې توبې دا ملې دا تا هم مال له 100 روپیا دروازه را کولې په 100 روپو باندې څوک مینا کوي نه نه څه څه کوي تا ما ته دا څه وښتا دا مې ته ته وادي ما سره کوم ته سره وادي کوم دې څه دا یا پاکه پرور دې دا درو کوي دا وای نو ولا وای ایک مال یو دو پولو نه نو بچی اردو پیدا نه دا تا مې ته اوسه ما دا دو دوله سپک شما دې دا څه وادو نه دا را تو اې کنه چې دا رښ پنو ګډه دا خو زما زوی مال دا خو لري تا ما ته ویل چې دا ما سوک نشتا نه دا خو ما ته کنه دا نه او دا تو اې کنه پولم په دې خبرو خبرو ورا ته خیر غواړي څوک چې پیدا پکشتا نو پیدا پکې ډیر دا خله پکې پیدا نشتا خله کې ورکې او پکاوین پکې ډیر ډیر خله خبرې کوي چې یعنی دا مونږ دی ټوټا دا کوم راغلی ما خو لا زماره پلان نه خبره واسته دا چې کله راوته پلان ما نه غول خو شګونیا ته نه چې به ورونه ما بخښي یو دا خزه خو مینه ده کنه اوس ته خزه کوم اوس ته خزه کې دا یې څه خزه بوله ته ما ته دوا یې کنه چې تا خو ټول عمر دوسه باندې کړی یو دا تاسو ګاډي وړې وي تاسو ګاډي وړې دا کې کمال نه راغلی ها دا هغه خدای نه را څکه دا به خو ما ته څکه دا وخت پرې نه وته ما ته پلان وی ته ول ټوک ور کې وی یو ټانې خو دې دې مونږه شروع دې فرما را کاشه کنه کو خانیا خزانی مطلب دا دی چې دا سوال کوي او دونه دونه روپې کوټ راوړي دا چې خزانی راځي ها نو دا څه ویډیو را دا اټه پرې دې اچي دا چې نه راوړا کا اټه پرې دا اټه نو یو پرې نو اټه نه اټه پرې دا په ګوانی مو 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 دا مګو دې امن منډل لا سره لا دا نو به خلاف دي دا کارو په مې دې مو نه مو دې مو په وړه کا کا جوړه او دا کا کا جوړه کا کا دا باغ وړي او دې ټول نه دې ټول پلا دا زموږ سره ما کټیا څنګه نه سم